بسم الله الرحمن الرحیم د ورډپریس شپاړسم درس ته درته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ جوړ اوسئ. په تېر درس کې موږ د یوزرز په اړه باندې خبرې کړې وې چې څنګه کولی شو چې ورډپریس ته یو نوی یوزر اضافه کړو، د یوزر معلومات څنګه چینج کولی شو او هم څنګه کولی شو چې خپل پروفایل کې تغیرات راوړو. زموږ د نن ورځې درس په ټولز باندې دی. تر ټولو لومړی به تاسې خپل ویب سرور رن کړئ. چې کله ستاسې د ویب سرور ټول سروسز رن شول له هغې وروسته به تاسې براوزر ته راشئ. براوزر کې به لومړی لوکل هوسټ ولیکئ، بیا ورپسې د خپل د پروجیکټ نوم ولیکئ، بیا په آخر کې اډمن ولیکئ، انټر یې کړئ. په دې ځای کې به تاسو خپل یوزر نیم او پاسورډ ولیکئ، له هغې وروسته به انټر بټن باندې کلیک کړئ. ښه نو تاسو به ډیشبورډ ته لاګین شئ. زموږ د نن ورځې درس چې دی هغه ټولز دی. په ټولز کې موږ اویلیبل ټولز لرو، امپورټ لرو، ایکسپورټ سایټ هیلث، ایکسپورټ پرسنل ډیټا او اریز پرسنل ډیټا. نو تر ټولو لومړی راځم اویلیبل ټولز باندې زه کلیک کوم. ګورئ په دې صفحه کې لیکلي کیټاګریز اینډ ټیکس کنورټر. نو موږ کولی شو چې کوم ټیکس موږ سره دی هغه موږ کیټاګریز ته چینج کړو، یا کوم کیټاګریز چې موږ سره دی بېلابېلې برخې چې کوم موږ سره دی هغه موږ کولی شو چې ټیکس ته کنورټ کړو. له دې څخه ډېر په کومو حالاتو کې استفاده کیږي. بل زه راځم امپورټ ته. زه په امپورټ باندې کلیک کوم نو ماته به داسې صفحه راخلاصېږي. په دې کې موږ کولی شو چې د بلاګر نه یا هم لایف ژورنال نه RSS فیډ له لارې یا ټمبلر له لارې یا ورډپریس څخه یا د نورو کوم ویب سایټونه چې کوم موږ لرو د هغې ځای نه موږ کولی شو چې ډېر په اسانۍ سره خپل ویب سایټ ته کوم پوسټونه چې شوي وي هغه موږ کولی شو ډېر په اسانۍ سره ایډ کړو. د انسټالولو لپاره به تاسې د کچېرې تاسو غواړئ چې کوم بلاګر نه یا په د کوم بل ویب سایټ څخه پوسټونه خپل ویب سایټ ته امپورټ کړئ، د هغې لپاره به تاسې په انسټال ناو باندې کلیک کوئ. دا چې تاسو انسټال کې تاسې کولی شئ چې د هغه ویب سایټ په دې کې URL ورکړئ او هغه کوم پوسټونه چې دي تاسې کولی شئ ډېر په اسانۍ سره خپل ویب سایټ ته امپورټ کړئ. بل زه راځم ایکسپورټ ته. زه ایکسپورټ باندې کلیک کوم. په دې ځای کې زه کولی شم چې ډېر په اسانۍ سره دغه د خپل ویب سایټ ټول کنټینټ زه په یو خپل کمپیوټر کې له ځان سره سیف کړم. که چیرې زه غواړم چې ټول کنټینټ سیف کړم په خپل کمپیوټر کې او په نورو ویب سایټونو کې یا په آینده کې په بل ویب سایټ کې ترې استفاده وکړم، نو زه دا آل کنټینټ انتخابوم. له هغې وروسته ډاونلوډ ایکسپورټ فایل باندې کلیک کوم. او که چیرې زه غواړم چې صرف پوسټونه د خپل ویب سایټ پوسټونه زه ایکسپورټ کړم، د هغې لپاره به زه په دې پوسټ باندې کلیک کوم. ځینې آپشنز دي دلته تاسې کولی شئ چینج کړئ، او که چینج کوئ نو په دې حالت باندې پرېږدئ، یعنې کیټګریز ټول انتخاب کړئ، آترز هم ټول انتخاب کړئ، سټیټس وغیره دا ټول انتخاب کړئ. له هغې وروسته به تاسې ډاونلوډ ایکسپورټ فایل باندې کلیک کړئ. نو دغه فایل ستاسې د ویب سایټ ټول پوسټونه به تاسې په یو فایل کې XML فایل کې به تاسو سره په خپل کمپیوټر کې ډاونلوډ شي او تاسې کولی شئ سیف کړئ او بیا په آینده کې د نورو ویب سایټونو کې تاسې کارولی شئ. په همدې ترتیب تاسې کولی شئ چې پیجز، کسټم سلایډر یا میډیا هم ایکسپورټ کړئ. ښه نو اوس زه راځم سایټ هیلث ته. په دې ځای کې تاسو ته ښایي که چیرې ستاسې په ویب سایټ کې کوم مشکل وي نو تاسو ته په دې ځای کې ایرر میسج ډسپلی کوي. تاسو ته لاره هم ښایي چې تاسې کولی شئ دغه ایرر له خپل ویب سایټ څخه ختم کړئ تر څو پورې چې ستاسې ویب سایټ محفوظ وي، یعنې سیکیور وي. ښه په دې ځای کې تاسو ته کریټیکل ایشوز ښایي او په دې ځای کې ریکمنډډ امپروومنټ ښایي. اوس دلته ګوره ما ته هغه کریټیکل ایشو یو دا ښودلی چې could not reach wordpress.org. بل په ریکمنډډ امپروومنټ کې څه شی دی چې you should remove inactive plugins, you should remove inactive themes. همداسې نور یعنې کوم چې هغه د پرمختګ لپاره چې کوم میسج دی یعنې کوم لاره چې هغه تاسو ته په دې ځای کې ښایي، او کوم چې کریټیکل یعنې ډېر زیاتې مهمې موضوعات وي یا کوم مشکل وي هغه تاسو ته په دې ځای کې ښودل کېږي. له دې وروسته ایکسپورټ پرسنل ډیټا. زه راځم په دې ایکسپورټ پرسنل ډیټا باندې کلیک کوم. ښه نو له دې څخه تاسې کولی شئ چې کوم پرسنل ډیټا یعنې کوم ډیټا چې تاسې په دې اکاونټ څخه اضافه کړې ده هغه تاسې کولی شئ چې ایکسپورټ کړئ. خو د ایکسپورټ کولو لپاره لومړی باید تاسې د اډمن ویریفیکیشن چې کوم ده هغه ضروري ده. د هغې لپاره به تاسې دلته لومړی تاسې ایمیل ایډ کوئ، له هغې وروسته به ریکویسټ لیږئ او له هغې وروسته تاسې کولی شئ چې خپل پرسنل ډیټا تاسې خپل کمپیوټر ته ایکسپورټ کړئ. له ایکسپورټ پرسنل ډیټا څخه موږ وروسته اریز پرسنل ډیټا لرو. دا هم په دې شکل باندې دی. ګوره اریز پرسنل ډیټا په دې کې به هم تاسې لومړی ایمیل ورکوئ او د خپل اډمن ویریفیکیشن به اخلئ. له هغې وروسته تاسې کولی شئ چې هغه پرسنل ډیټا چې کوم د دې اکاونټ څخه اضافه شوې ده هغه تاسې اریز کړئ. زموږ د نن ورځې درس تر همدې پورې وهیله دی چې په درس پوه شوي یاستئ. که کومه پوښتنه لرئ په کومنټ کې راته ولیکئ. انشاءالله په راتلونکي درس کې به موږ د سیټینګ په اړه باندې خبرې کوو. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.